نفل لمونځ شروع کړی او د فاسد شو، نو آیا اوس په تا باندې دغه نفل قضا شته دی او که نشته؟ کتونکو دا ډېر زیات اهم سوال دی. کتونکو یاد ساتئ دغه مسله رد المختار او بهار شریف دواړو رانقل کړي دي. دغه صاحبین لیکي چې که چېرته یو مونځګزار دی او هغه په نفلو باندې ودرېدو، یعنې قصدا یې د نفلو اراده وکړه، نو که چېرته 2 رکعاته نفل وي او دنه دغه دواړه رکعتونه نفل چې دی فاسد شي، نو اوس په دغه مسلمان باندې د دغه دواړو رکعتونو نفلو قضا لازم او ضروري دي، یعنې بعد کې د دغه مونځ د دغه نفلو قضا راوړي. او که چېرته په 4 رکعاته نفلو باندې ودرېږي، نو اوس که چېرته دغه 4 رکعاته نفل په اولني رکعت کې یا په دویم رکعت کې فاسد شي، نو په دغه مسلمان باندې د 4 رکعتونو د نفلو قضا لازم او ضروري دي. او که چېرته دغه مسلمان په 4 رکعاته نفل باندې خو ولاړ دی، خو دا اولني 2 رکعتونه کړي دي او د دغه رکعتونو نه وروسته یې تشهد هم ویلی دی، یعنې په قدر اندازه تشهد چې دی ناست و، او دنه چې دی دغه نفل چې په 3 رکعت کې فاسد شول یا په 4 رکعت کې فاسد شول، او دنه چې دی دغه نفل چې په 3 رکعت کې فاسد شول یا په 4 رکعت کې فاسد شول، نو اوس په دغه مسلمان باندې صرف د 2 رکعتو نفل قضا لازم دي، یعنې اولني 2 رکعتونو قضا نشته او اخري چې کوم 2 رکعاته نفل وو د هغې قضا لازم، نو دغه مسلمان به د هغې قضا راوړي. که چېرته یو مسلمان قصدا په نفلو باندې نه دی ولاړ، زه به تاسو ته یو صورت جوړ کړم. مطلب دا چې یو څوک په مونځ باندې فرض مونځ باندې ودرېدو او دله چې دی په مونځ دوران کې رایاد شو چې یارې ما خو فرض مونځ ادا کړی، زه دوباره ودرېدم او اوس دا د دغه نفل نیت وکړو، نو اوس دا دغه نفل قصدا نه دی شروع کړي، بلکې دنه چې دی دغه فرض ته ولاړ او د چې دا نفل وګرځېدل، نو که دغه نفل بیا د مات کړل یا دنه فاسد شول، نو اوس د دغه نفل قضا په دغه مسلمان باندې نشته، ځکه چې دغه نفل